Đã nét cỏ nó cây ăn có thể rô dễ con hoa lọ chứ đã có flar phát tàu kì chứ lạc bê nó sẵn là bà kì ok chứ lạc nét rô chả lì kà nà đã nét tâm nó chả lì bê bê sàm à lê kùm nhà là nó chả lì kà nà đã nét bê bê dạ gà vrắc kà tâm à khá bù rô rô khá bà rà kà mà dù sà kà nà khô nè mà chứ tà chà gì mà khí lì gà bê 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 dê lạ gô lì dê rô khá bà rà kà mà बेबी दागा वंडियां दी यो कुत्ता कणाई पको गुनो बांधे दरनाई कणा बादी आगा नियाई कणा बादी आगा त्रूरी जवाले कणाई मा सवे वाया बेबी बदमाशी मा को एक यो जवे दिए मो यो जवे छि दे मुरी समरे पिग्रानी हम ददे खबर मा अफसोस दे छि दा यावा गैदा वा हम सखादा कम सखादा ता आदम बेबी ता पख फले प मा बनी समरे पली वेश कड़ी जे चकेला वश हा बच्चे बस तागे अरमान दे पली नु खाली चीली मु पके خچیلی مو پتی چیلی غاگان بیبی ما یو زوی خبر راوړ خو چاته به وینه د اجیته بهم نه وی نه نه وای بیبی بلار مینو رو خبره کاوه د توکانه په ما باندې ما ورځم بیبی نو اصل کې یریګم کنه په دغه وجه باندې خبره کاوه کنه بلار د خلک کم زیرازی بیبی بلار می ګودر ته تلو کنه نو تعالی پته د ګودر ته خو جنه کوي زی کنه نو پلان می ورپسې قسم په خوده د رستو نه ور روانو شپيري ورپسې والو ما یې زبه می بیبي تا ویم خبردار چې زما د سرتاج خبر دې ما سر تعالی شرم او حیا نه درځي د پلار چکه مور ته لګې تا مولا پني کچک پني کشي نو بیبي تا ته غوسه نه درځي چې پر دوه خزو پسې می دایجی ګرځي په کار چې تا ما ته شاباسه راکړې و نو ته مولټه بيزه تکه داخه خبر نه د شکایت لګول ته دل پر خصستا واده نه کومه بیبی دا واده خبره دی وکړه اسی خپل کیو کنه ګوره ته می مور زه د زویم ها هغه یو يم لور دې نشته شکر دی دا خدای چې خدای زوی درکړي لور نه ده درکړي بیبی اصل کی ګوره کنه دغه دې ټول خلکو زامونو له ودو نه وکړو کنه مال هم څه غمو کنه استاد خپل ماته نشو پدې خبره باندې ولی پس دا ما څه ناجیزه خبره تا ته پته ده کنه چې د کور کې زه ژوندې مستا غفلار پر دوه خزو پسې ګرځي کنه او نو تب هم دغه کار کې دا واده نه پس په پر دوه خلکو پسې د جنکو پسې ګرځي خو هم دسه ګرځه بغیر دا واده نه نشته واده ما ده نشته نو بیا تاسو ګول ولی کول نو ما ته څه پته و چې پلار دې کم دی نو دغه دې لکه څه به واده نه کوم نه نو بیا ما چاته واده کا تدیوے خلا بندا قدر تا وے مل تا مشران پکر کی بکر نہ چیو زلم در تو بھی وعدہ نشتا نہ نشتا خبردار چ نن نہ پستا ما تا دا وعدہ خبر او پان سی بدر تا وا چوما مر بدی کما وعدہ بدلو نہ کما بیبی بیبی خدے دا پر ما پورے خل خان دی بڈا کیگی بچے بڈا کیگی او خان دی در پورے او خان دی او کا جاڑی چ سخوا کھا کے نشتا دا سیرو تیار کا چھ ماں لگنیا کر رہا بوزیا گا دیر ٹیمو شو چھ مور میں ندا کتا لیا گا مور بر را پاسے خپائی نو بی بی وست کا مطلب سب امدگا سی ہے ماں تب امدگا سی او تاسو خلکو تم زوے ماں چھ دا بار خلا وخے کنن وغیر نا بیتر دا دا چھ وادم کوئے او چھ کا وادم کرن دا پکور کی جگہ را چالور خور راولے کنن نو آگا لگا یا عزت کے ساتے سا دا خو نا دا چھ یہ کار لیے تے اے بار لیے دا سلان جیم راگشتی دیا نو بی بی زمان پلار بدا سی نو زوے خو بے نہیں زوے کی دی چھ تا ویم خاموش شا زد اخپل سرتا چیجے نو دغ نشا ماوری دے بی شرما دا نن سبا اولاد کی اڑ شرم و حیا شتنا مڑ بدی کم پنسی بدی کم واد دا نن نکو تینکیو ویلکم دینا خوچی زلور وی نو خواب وی چاکور خو برا بند عباد وی کرا خدیو وی بی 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 سوال دا تکو یو چانس سوال کوا کس خوخا کوا کنا تا دلور نکم نی تا بزون دسی زن پس گرزو ما ٹولو مر خو وادن نشتا کته ډیر جاړې او کو خان دې بس یو غلطي می کړې ته چستا پلار سره می واده کړې دې تا ل زو واده نکو ما تم د سې هي تم دا غې پلار زوي چې زه یې ما او خبر بو ډه غان ته ګوري نو تب هم ما غا کار کې بچې واده نشتا ما خو له خله ما ته چې ما تا ته شیطانی کولا ما ته څه پته و چې دې انجام بدای چې زما واده په کې او تاسو ته پته و لګی دا شیطانی کول سمرا غټه ګنا ده د جا کور په مروانی دیشی ومر د قوام نری د دامې سې تاسو لا پار راو ځان په پوي کې ګنې درزم دې کون ته سارا بس بس اوکې